پلار د اسامه د واده نه موږ واغست ان شاء الله اوس نوی بلاګ چې کوم راځي د اسامه زاده به راځي دا یې فرسټ سټیج دی او دا موږ سره ولاړ دی ان شاء الله مجید به راځي ډېر فن وکړو یار خوند وکړو نه السلام علیکم ګران غتون کو تاسو سره ورم ملک نعمت امید لرم خبرې کراچۍ کې ما پروگرام چې راغلی ان شاء الله غبنن ارنج کو ما هم شادي حال ته زو او د شادي حال چې کوم ویډیوز دا سما او دا کوم ولاګ ان شاء الله بر سره نن شریک کو نو ډېر زبردست ملګری راټول شي را سره ټول ملګری دي نو ویډیو په شادي حال کې جوړو ټوټل کوم ملګری راځي چا سره ملاوی کوم ملګری شادی حال او زیات تر دغه ویډیو دا خلکو د پاره ده چې کراچۍ کې کوم د واده کوم ماحول دی او په کلي کې کمی هغه د سره شریک کوو چېرته مزې موږ سره اوسئ مزید ویډیو د پاره زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ.